ابن منیر رحمه الله د بخاری شریف اشاره کی د حضرت یحیی رحمه الله صاحب روایت را نقل کی او حضرت یحیی رحمه الله وی چې امام مالک رحمه الله اولنی ځل دا واقعه موږ ته د خپل حدیثو په درس کې بیان کړه. امام مالک رحمه الله مدینه منوره کې اولس کاله پنځلس کاله اولس کاله مسلسل د حدیثو درس وکړ او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به په حدیثو کې د امام مالک رحمه الله فیشن گویی کوله او خلق به د اوښانو بوکونه پل وهي او خلق به اوښان راځغلی او راضی به د علم په تلاش کې به مدینې ته راځي او په دې وخت کې به د مدینه کې په د عالم د مدینې سه به علم زده کوي او محدثین وایي د عالم د مدینې سه امام مالک رحمه الله مراد و چې د پیغمبر علیه السلام سه وروسته بیا راغلی. د ابن منیر رحمه الله د حضرت یحیی رحمه الله سه یو روایت را نقل کوي چې امام مالک رحمه الله به موږ ته په حدیثو د درس د درس د حدیثو کې ویل چې موږ ته د شام سه یو بچی رالی هغې د حدیثو د درس د زده کړې لپاره راغلی او څه زمانه چې امام مالک رحمه الله وایي زما سره د حدیثو په درس کې تیره کله نو د هغې سه وروسته هغه بچی ته بیماری و ناجوړی راله او د بیماری و ناجوړی سه وروسته هغه بچی په مدینه کې وفات سو. د حدیثو طالب و او راغلی د شام سه و او زما سره د حدیثو په درس کې څه زمانه شرکت وکړې د هغې سه وروسته بیا الله مرګ ورته راوستی وفات سو. امام مالک رحمه الله وایي د مدینې نیکان خلک ټول د هغې جنازې ته راغل او په ډېرې اعزاز و اکرامې هغه د جنت البقیع په هدیره کې شخص او چې په کومه ورځ باندې شخص و امام مالک رحمه الله وایي هغه بچی ما د شپې په خوب کې لیدی چې هغې په یو ډېره نورانی چهره و مخ باندې او زرغونه لنګوټه پر سر باندې تړلې او پر یو شایسته بوراق باندې د یو پرشتي و د ملایکې په شکل د آسمانه سره شوس په داسې شکل باندې رالی لکه یو سړی چې خپل حالت موږ ته بیانوي. ما ورته ویل بچی الله تعالی څه در سره وکړو ول ده راته ویل استاذ چې په کومه ورځ د الله تعالی حضور ته چې څنګه پیش شوم الله تعالی د مځکې پر مخ د هرې مسلې په بدله کې په جنت کې یو شار راله پیدا کړي. دغه یو بل روایت کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي د عام بنده سه چې کله الله تعالی راضي سي د هغې دپاره په جنت کې کور جوړوي لیکن د عالمه سه چې الله تعالی راضي سي د هغې دپاره په جنت کې شار آبادوي. ورته ما ته الله تعالی د هرې مسلې په بدل کې په جنت کې یو ډېر غټ کور راله پورا کوي او دغه مرتبه د علماو سه بغیر الله تعالی بل چاته په جنت کې نه کور نصیب. وایي د هغې سه وروسته الله تعالی خپلو ملایکو ته ویل چې زیدو وارث انبیاء دا زما د انبیاو وارث دی دې ته یو څه نوری ور اضافه کوي. ملایکو ورته ویل یا الله موږ څه شي ور اضافه کړو؟ وایي الله تعالی راته ویل فقد حتمت علی نفسی ما پر خپل ځان باندې یو خبره لازمه کړې ده ما د خپل ځان سره د یو خبرې فیصله کړې ده چې انه من مات چې کم سړی زما په بندگانو کې اغې له مرګ راغلی وهو عالم بسنتی و سنت انبیائی او طالب لذلک اغې زما په عاداتو زما په طریقو زما په عباداتو باندې عالم او زما د انبیاو په سنت باندې عالم او یا اغې د دې په تلاش کې زندگی تیروله چې زه د الله تعالی د عبادت طریقې زده کم او زه د الله تعالی د انبیاو سنت زده کم ما پر ځان باندې دا لازمه کړې ده ان اجمعهم فی درجه واحد چې زو به دیو انبیا په یوه درجه کې هلته سره اچوم. نو زه چې کله ورلم الله تعالی دغه فیصله پر ما باندې وکړه او بیا ما ته ویل چې او بیا هغه بچی ما ته ویل چې وعدنی ربی ان یحشر مع النبیین هلته زما وعده وکړه چې الله زما سره وعده وکړه چې د قیامت په میدان کې انسانان راپورته کیږي ته به د انبیاو په صفو کې او بیا دا راته ویل فانا معهم الی یوم القیامه زبد قیامت در روز پوری هم د انبیاو سره یو ځای د الله تعالی په اعلی علیین کې اوسېږم او چې د قیامت په ورځ باندې انبیا راپورته کیږي زبد د انبیاو په صفو کې راپورته کیږم. د هغې سه وروسته بیا ویل چې الله تعالی کله د قیامت ورځ راسي
نو الله تعالی به علما او تو اله کثیره جمعه کی ماده حدیثم پیش کړو چې یا معشر علماء ای د علما وډلی هاذه جنتی قد ابحت لكم دا زما جنت ته زما د طرف تاسو ته مباح و هاذه رضوانی قد رضیت عنکم او دا زما رضا د زستاسو سره راضی یم لیکن الله به یو خاص کی فلا تدخل الجنت حتى تقفوا اے علماء جنت لمور زی او سکے و درے رے فاعتیکم ما اللہ تعالی بولتے فاعتیکم ما شئتم چی کم شئ ستاسو غشتنا دا غب زنن تاسو تدر کوم و اشفعو ما شفعتم لکم او زبستاسو شفاعت دا اغا چا متعلق قبل وم چی کم چا ستاسو شفاعت وکے د صد پارا زتا ستل ته دروم د دې د پارا چې زستا سو کرامت ل ارا منزلتکم وکرامتکم چې په دې ټوله انسانیت باندې زستا سو مرتبه او زستا سو کرامت وو بینم.